سلی راځي طوفان راځي اوړي به مې سلی راځي طوفان راځي اوړي به مې اوس به تیز باران راځي اوړي به مې ویل به یې وړی یم خو یاد ساته ویل به یې وړی یم خو یاد ساته یو ځلې به پیریان راځي اوړي به مې زما به لا پوښتنې له یاران راځي زما به لا پوښتنې له یاران راځي زما به له یاران راځي اوړي به مې او دا شعر تاسو ته ډالۍ چې بس اوس د محبت معراج ته رسمه بس اوس د محبت معراج ته رسمه بس اوس به مې جانان راځي اوړي به مې زه د پښتنو دانش یم ګران یم یو ځل به لوی کاروان راځي اوړي به مې ډېره زیاته مننه ډېره زیاته ستاینه او شعرونه ډاریک وایم ځکه چې باران دی مننه مو کوم او ډېر زیات خوشحاله یم چې الله پاک پښتنې مشاعرې داسې حد ته راورسوي چې اوس خلک په باران کې ناست دي او انتظار کوي نو ستاسو مینې ته دولاسي سلام ډېره ډېره مننه شعرونه وایم چې په خوندونو کې خوند نشته د رنګونو نه رنګ والوت په خوندونو کې خوند نشته د رنګونو نه رنګ والوت وخت بدل شه د دې بعضې تصویرونو نه رنګ والوت ما لا نوم اغستی نه دی په محفل کې ستا جانانه ما لا نوم اغستی نه دی په محفل کې ستا جانانه ګیر چاپېره د دې خلکو د مخونو نه رنګ والوت دا واخله دا در واخله ما په تړ مو اوبو وینځل دا واخله دا در واخله ما په تړ مو اوبو وینځل ما ته یاد شو خو زاړه شو د خطونو نه رنګ والوت دا چې ستا د سترګو نم دی دا چې ستا د سترګو نم دی دا زما په زړه کې غم دی ته زما د ژوند کمی ستا په ژوند کې څه شی کم دی دا چې ستا د سترګو نم دی دا زما په زړه کې غم دی ته زما د ژوند کمی ستا په ژوند کې څه شی کم دی دا پیزوان د شونډې لر که څوک د وچې چې لړم دی دا چې ستا د سترګو نم دی دا زما په زړه کې غم دی ته زما د ژوند کمی ستا په ژوند کې څه شی کم دی دا پیزوان د شونډو لر که څوک د وچې چې لړم دی پیزوان د شونډو لر که څوک د وچې چې لړم دی بیا دې دواړه شونډې سرې که بیا د سرو ګلو موسم دی بیا دې دواړه شونډې سرې که بیا د سرو ګلو موسم دی او ستا په خوله کې بل څه نشته خو بس لاړم او زم دی ستا په خوله کې بل څه نشته خو بس لاړم او زم دی چېرته بت دی او مندر دی چېرته خدای دی او حرم دی چېرته بت دی او مندر دی چېرته خدای دی او حرم دی بس دا دوه مې دښمنان دي یو میزان دی بل غنم دی دا دوه مې دښمنان دي یو میزان دی بل غنم دی په صنم کې مینه نشته خو په مینه کې صنم دی صنم کې مینه نشته خو په مینه کې صنم دی ستا په لاړو کې شفا ده دا دارو دی دا مرهم دی چې انسان دی په ما ګران دی چې انسان دی محترم دی د نه لیونی کېږم دوه بندونه یم ځکه چې باران دی صحیح ده که نه نه لیونه کېږم چار چاپېره لیوني دي او نه لیونه کېږم چار چاپېره لیوني دي او زما ورپکې ژوند دی دومره ډېره ځانځاني ده چې د وخت دا لیوني هم د خپل ذات په حد کې اوسي د خپل ځان تر حده پایي په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم نه لیونی کېږم چې ښه ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم دومره ډېرې تفریقې دي د ملیانو دا فرقې دي هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده زه په کوم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم نه لیونی کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چې چړو ته د قصاب په پیخانه کې چې کچکول له روپۍ راشي د کچکول نه راخطا شي زه یې لاس کې کم راګیرې بیا یې زر جیب کې خوندي کم کله کله ګورم شاته خو اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم وایم ښه شوه نن خو وشوه د روزۍ واده پوره شوه خو د شپې چې کله سملم دغه غم را سره مل شي دا د ړوند فقیر نغلا وه هسې نه رانه لاس پرېږي دا به خله څنګه وازو
زه د ړوند فقیر کچکول ته زه دا سوچ کوم یریږم زه به نه لیونی کېږم چې ته نه یې ابۍ نه وي بابا نه وي ماما نه وي کاکا نه وي یاران نه وي خپلوان نه وي زه د چا په در کې کښېنم زه د چا در ته خپل ویم دا چې ورځ په ورځ ختمېږم زه به نه لیونی کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی نه لیونی کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زما دغه یو بچی ولاړ شهید شو شین توتي شو مبارک شه جنتي شو زما سپینه ګیره نور اسویلو سپینه پولی کړه دا دی نور بچي تیار دي درنګ ساعت له روانېږي او د ده دکان چلیږي د شرابو ګوټ حرام دی خو د وینو ورزاني ده د یو څو کسانو راج دی د یو څو کسو خاني ده دا وخت د ژوند پل دی او زما په مرۍ پروت دی زه د خوار غنم دانه یم د اوبو په زور دلیږم کلمه یم مسلمان یم منونکی د قرآن یم د لوی الله بنده یم منونکی د هغه یم د خاورې نه پیدا یم بچی زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم خو بیا هم آدم منم هوا منم عیسی منم موسی منم نبی الله منم هارون منم قارون منم د هر دور قانون منم په دین محمدي یم خو بیا هم